چې زکه نوې رالم نو زمونږ ډی پی او سه ما ته وې چې رټول نو مخکې دوی راو غواړه او د دوی سره یو فیصله کون خبره وکا او هغه خبره دار چې دام د خدای پاک پیدایښت دی په دې ورځ کې د دې خلکو هیڅ قصور نشته دا د الله پاک پیدا کړی دی او دا نن نه دی دا چې کله دنیا پیدا شوې ده دا علمان ناستی نو ان دا خلک هم پیدا شوې دي چې څنګه زنانه پیدا کیږي څنګه نارینه پیدا کیږي زما په دې پیدا کېدو کې هم زما څه کمال نشته او د دې زنانه په دې پیدا کېدو کې دغه زنانه څه کمال نشته دغه شانتي که دا لکه په ټوله دنیا کې تسلیم شوې یو دریم دغه جس دی چې د دې په دې پیدا کېدو کې هم د دوی څه کمال نشته خو د پښتو یو متل دی وی غریب خدای کړی نو دره چا کړی موږ دوی ته په هغه ورځ باندې دا ټول ما راغوښتي وو او د دوی سره د دوی د مشرانو سره زما دا خبره پینل شوې وه چې که تاسو څوک پروګرام لبی نو زمونږ په هغې باندې اعتراض نشته که تاسو په دې منګوره کې پاتې کیږئ نو ستاسو په پاتې کېدو زمونږ سره اعتراض نشته خو ستاسو په پهاشۍ پیلولو کې ستاسو په دې بازار کې د دې جامو کې په ګرځېدو باندې او سرعام چې کم دی نو د دعوت د پهاشۍ ورکولو باندې په دې باندې موږ ته نه د دې د دې علاقې او د دې ملک خلکو ته په دې باندې اعتراض دی ما د دوی پورا ډاټا را جمع کړه زمونږ سره په دې ټول سیټي کې په سواد کې ببل زینی دا چونکې سواد دسی او زیرې چې ټول دنیا ته او ټول پاکستان ته یو ښکاره زیر دوی ما ډاټا را جمع کړه نو زمونږ سره ټوټل یو کم لستیا کسان دي ټوټل یو کم لستیا په دې پورا سیټي کې په دې کې چې کم دی نو یو کم دیرش دا لوکل دی او شپېته کسان چې کم دی نو دا نان لوکل دی نو یو خو دا خبره دې په ریکارډ راشي چې دلته نه څلور سوه شته او نه پنځه سوه شته نو دې ایډز دا خبره چې ډېره راوچتېږي زه خو ډاکټر نه یم خو د اخبارونو نه خبرېږم نو مونږ چې هغې کې ټوټل د دو سوه او د تین سوه په منځ کې دا هیلت والا چیرمین صاحب ناستې دی بیا ته ویریفای کړي خو هغه دوی ته ویریفای کړي دي خو هغه دو تین سو کسان هغه خلک دي چې کم د دې سواد دي او دوی په بار ملکونو کې پاتې شوي دي د سواد دي او په بار ملکونو کې پاتې شي په امریکا کې په انګلینډ کې په ملیشیا کې په دوبۍ کې یا په دې ځایونو کې پاتې شوي دي 90% یا 92% تعداد د هغې خلکو دي او دا باقي 7-8% چې کم دي نو د سواد د پوره سواد د دې 22-23 لاکھ د آبادۍ خبره ده ته چې مازیګر شونډې سرې کې او ته دا سادر په سر کې او ته ویګ ولګې یا تا خپل ویښته غټ دي ستا نازونه او اداګانې ټوټل داسې دي نو دا خو ته یو دعوت ورکې نو په هغې باندې زمونږ د سوسایټۍ ډېره زیاته بدنامي کېږي دا خبره بنی پروګرام لځې زه د پروګرام نه بالکل نه منې کوم لکه څنګه چې صدر صاحب وې ګاډی راواله ټیکسي راواله رکشه راواله او د دقې خپل دغه نه راکوش شه کینه په هغې کې اقبال خان وختي یو خبره کړې دوی به په دې داسې وخت هم ته زړه ډه چې واوي دلته به ولامبل چې وبلامبل نو نارمل به شو دسې نو مطلب دا د هغې نه وروسته په رکشه کې کېناسته نو خپل ځای ته بتله په دې بازار کې اوس خو چې کم دی نو هغه ګوګروګانې لا پخپوي او د شپې په دوه بجې په درې بجې سړک ادرز او دا رواني نو زمونږ خبره په دې پینل شوه شوکت خان چې تاسو به اثر رسوخ استعمالوئ کې بنو تقسیم به وکړو چې چوګان صاحبان به ستاسو سره مشوره وکړي موږ به ورته وینا وکړو چې وروره که تاسو په کومه طریقه وایئ موږ تاسو سره راضي یو تاسو موږ ته سواد پرېږده وایي ځکه چې موږ اوس نور اپله دا شی بل طرف ته روان شو روان شوې تاسو خاورئ که نه نو موږ به دا شی به یخول غواړي موږ سواد بدنامونه دا زمونږ د بدنامۍ باعث دی بس نو سواد بدنامونه په هر قیمت چې وروره که هره نمونه خبره راځي موږ ورته ولاړ یو خو نور تاسو ته موږ جوړ نه یو ځکه چې ستاسو د لاسه که دا د پنجاب نه راغلی دی او که دا د ارزې نه راغلی دی پېښور ته لاړ شي او کنه